بسم الله الرحمن الرحیم. هیله کوم چې ټول دوستان به ښه وي. راځو مایکروسافټ ایکسل ته. تېرې ویډیو کې موږ ویو ټیپ کمپلیټ ویلې. د ویډیو کې به انشاءالله څه ټیپس او ټریکس هم وایو او ورسره موږ رایټ کلیک دا مینیو به هم وایو. صحیح ده. دې کې موږ سره اول کمانډ کټ دی، دویم کاپي دی، دریم پیسټ دی او په سپیشل خو موږ ویلی دی کټ کاپي پیسټ باندې خو تاسو الریډي پوهیږئ. لایک دلته ما څه معلومات ولیکو this one. صحیح شو. زه رایټ کلیک کوم، زه غواړم چې دا له دې ځای څخه کټ کړمه، نو کټ باندې به زه کلیک کوم، کنټرول ایکس شارټ کټ دی، دلته رایټ کلیک کوم، پیسټ دلته به راته پیسټ شي، کنټرول وي شارټ کټ دی. راځم کنټرول ایکس کنټرول وي، بیا زه رایټ کلیک کوم، کاپي کنټرول سی شارټ کټ دی، دا مال دې څخه کاپي کوم ځای کې غواړئ دلته غواړم، رایټ کلیک کوم فار ایگزامپل پیسټ، دلته مې هم پکار دی پیسټ. کټ ته یو ځل پیسټ کولی شي، کاپي ته بار بار پیسټ کولی شي. صحیح شوه. زه غواړم چې نور پیسټ نه کړمه، اسکیپ بټن به له کیبورډ څخه پریس کړمه. بیا زه رالم دا ټول مو ته انتخاب کو، زه غواړم چې دا کټ کړمه د موس په ترو باندې، نو زه به دا له بارډر څخه ونیسم او په لیفټ کلیک باندې به زه دا دلته پیسټ کړم. زه غواړم چې دا په رایټ کلیک سره موو کړم، زه به راشم رایټ کلیک او دا به دغه شان دلته ډراپ کړم. چې سره ما ډراپ کړم، ما دلته یو مینیو راغله، موو هیر، غواړي چې دغلته پیسټ کی، یعنی مطلب د هغه ځای نه کټ کلته یې راولي، کاپي کلته یې راولي، صرف ویلیو یې کاپي کی که نه صرف فارمیټ یې کاپي کی، که لینک سره یې هلته راولي، که هایپر لینک سره یې راولي، که کاپي کې خو هغه کوم معلومات چې هلته پراته دي دا سیلونه دا برته ډاون راشي. کاپي کې همدغه سیلونه چې کوم دا انتخاب شوي دي دغه سیلونه به تاسو ته رایټ خواته موو شي. کټ کې او دغلته یې پیسټ کې غواړي چې دغه معلومات دي دغه سیلونه دي لاندې راشي یا رایټ خواته دې راشي یا کینسل هیڅ دې هم ونه شي. زه ورته وایم چې صرف یې کاپي کوم هلته ماته کاپي شي. صحیح شو. زه دلته رالم فار ایگزامپل په دې ځای کې ما څه معلومات ولیکو، دا ما ډیلیټ کړو. اوس مې دا ورته انتخاب کړو، رایټ کلیک دغه شان موو، زه ورته وایم چې دغه سیلونه ماته لاندې موو کړه. صحیح شوه. زه به راشم شیفټ ډاون ان کاپي، ګورئ هغه معلومات موږ سره راغلو، کوم سیلونه چې له دې څخه لاندې وو هغه موږ سره ډاون موو شو. صحیح ده که نه؟ دا موږ سره دا معلومات. اوس که فار ایگزامپل تاسو راشئ له همدې څخه کاپي ورته واخلئ او رایټ کلیک مو وکړل، دلته موږ سره یو بل اپشن راځي انزرټ کاپیډ سیل. زه غواړم چې دا کاپي سیل دلته انزرټ کړم، خو تاسو سره یو باکس راځي شیفټ سیل رایټ یا شیفټ سیل ډاون، همدغه خبره ده. زه ورته وایم چې دغه سیلونه ماته رایټ خواته موو کړم، بس شیفټ سیل رایټ اوکې مې کلیک کړو، دغه سیلونه موږ ته دې خواته راغلو، دې سره دا ټول شیټ سیلونه موو شو. صحیح ده که نه؟ همدغه شان که ډاون غواړئ ډاون هم کولی شي. فار ایگزامپل تاسو دغه ورته کټ کړه، کنټرول ایکس سره دا مو کټ کړ، ته رایټ کلیک کوم انزرټ کټ سیلز، دې کې هم دا خبره ده. بیا زه راځم رایټ کلیک کوم، ډیلیټ دی، زه غواړم چې دغه سیل ډیلیټ کړم، بس ډیلیټ باندې به کلیک کړم، شیفټ سیل لیفټ یا شیفټ سیل اپ، همدا سیل چې کله ډیلیټ شوله دا له کوم ځای څخه ډکه شي بیرته، زه ورته وایم چې شیفټ سیل اپ د لاندې ځای نه دې ډکه شي، یا زه ورته وایم چې شیفټ سیل لیفټ د لیفټ خوا نه دې ډکه شي. تاسو دلته ورته ګورئ، بیا مې کلیک کړو، دا ګورئ دغه ټول معلومات دې خواته کش شول. بیا زه رایټ کلیک کوم، کلیر کنټینټ دلته زه ودرېدلم، زه ورته وایم چې دلته راته فارمیټ هم راته ورکړه، زه ورته وایم چې له دغه سیل څخه صرف ټکس کلیر کړم، رایټ کلیک کلیر کنټینټ. صحیح ده. رایټ کلیک فار ایگزامپل کلیر کنټینټ. صحیح ده که نه؟ بله خبره موږ سره څه چې ده په دې کې فلټر ده، خو فلټر کې دلته موږ سره اټومیټیک فلټر اپلای کېږي. صحیح ده. لایک فار ایگزامپل زه رالم ته مې 1 ولیکو، 2 3 4، بیا مې دلته ولیکو چې 2 او 2، زه دلته 2 باندې ودرېدلم، رایټ کلیک مې ورته وکړو، فلټر بای سلیکټډ سیل ویلیو، زه ورته یم چې کوم 2 2 دی هغه راته پرېږده، بس کلیک مې ورته واخیستو، ماته هغه 2 2 پرېښودلی شو. بیا زه راځم کلیر او ری اپلای، دې باندې خو پوه شوي یاستئ. سیل چې کوم کلر وي یا د فنډ چې کوم کلر وي یا سیل چې کوم آیکن وي د هغې په تور باندې تاسو هم فلټر کولی شئ. همدغه شان بله خبره موږ سره په دې کې سارټ ده، سمالېسټ ټو لارجېسټ، لارجېسټ ټو سمالېسټ. صحیح شوه. یا د سیل کلر په تور باندې چې هغه سیل کلر دې تاسو ټاپ کې راشي، هغه فنډ کلر دې تاسو ټاپ کې راشي. لایک دا موږ سره فار ایگزامپل ریډ شو، دا هم موږ سره ریډ شو. زه ورته یم چې څومره هم سور کلر والا ټکس دی هغه ماته په ټاپ کې راوله، بس زه به راشم فنډ کلر به ورته وارم، دا ماته په ټاپ کې راشي. یا که سیل کلر فار ایگزامپل زیړ وي هغه دې ماته په ټاپ کې راشي، بس زه به رایټ کلیک وکړم، دا به ماته په ټاپ کې راځي. صحیح ده که نه؟
بل خبره موږ سره انسرټ کمنټ ته دا موږ مخکې هم ویلې ده شیفټ F2 شارټ کټ ته زه کولی شم چې د دې څخه هم کمنټ راولم. فارمټ سیلز دا خو موږ ویلي دي دې کې موږ سره نمبرز الاینمنټ فنډ بارډر فیل ان پروټیکشن ټیپس موجود دي. بیس رائټ کلیک کوم دا ډېر زبردست آپشن دی لایک مثلا د نیمز دي علي دی فار ایگزامپل ولی دی فار ایگزامپل طاهر دی او وکیل دی. زه ورته چې ما سره صرف 3 نیمز دي علي طاهر او وکیل. کله دغه نمونه څخه نور نمونه اضافه وي هغې به زه د ماته همدغه نمونه راځي. زه دلته راځم ولي نوم باندې رایټ کلیک کوم پیک فرام ډراپ ډاون. زه ورته یم چې دا موږ سره طاهر دی بس طاهر ماته راغلی. صحیح شوه. کله زه فار ایگزامپل رالم یو کس دا نوم لیکلی وي زه ورته یم چې دلته راشه رایټ کلیک ورباندې وکړه پیک فرام ډراپ ډاون لیست. زه ورته یم چې دا موږ سره علي دی. صحیح ده که نه؟ دغه شان تاسې پیک کولی شئ. بله خبره موږ سره څه شی ده ډیفاین نیم چې دا موږ په فارمولا سټیپ کې دلته ویلی دی او بیا رایټ کلیک کوم هایپر لینک دا هم موږ ویلی دی خو دا په انزرټ ټیپ کې دی ځای کې. صحیح ده که نه؟ نو دا موږ سره رایټ کلیک مینیو هیر. اوس راځو ټیپس اینډ ټریکس ته. زه راځم فار ایگزامپل ګوره چې زه کله دا ټیکس موو کوم نو لاندې سټیټس بار ته وګورئ څه لیکلي دي drag to move cell content use alt key to switch sheets. اوس که زه دا موف کوم او هلته ډراپ کوم لکه څرنګه چې موږ مخکې وکړو نو زه کولی شم خو که زه غواړم چې دا شیټ 2 ته ویسم شیټ 3 ته ویسم زه به له کیبورډ څخه الټ هولډ ډاون ونیسم اوس زه کولی شم چې شیټ 2 ته یا شیټ 3 ته هم راولم. صحیح ده شیټ 3 ته مالته راوست. صحیح ده که نه؟ دا موږ سره په دې شکل باندې. بله خبره موږ سره دا ده چې مثال په طور باندې مالته سنډې ولیکو او چې زه کله دا ډراپ ډاون کوم دغه شان ډرایګ کومې نو ماته دغه ډیس 1 by 1 چینج کیږي. زه ورته یم چې دا ماته مه چینج کوه د کیبورډ څخه کنټرول هولډ ډاون ونیسه او دغه شان لاندې ډریګ که تاسو به دا راځي یا فار ایگزامپل رایټ کلیک باندې ډراپ ډاون کا او دې کې راشه کاپي سیل ورته واخله بس دا به تاسو ته کاپي شي. صحیح ده که نه؟ بله خبره موږ سره څه شی ده زه دلته راغله فار ایگزامپل ما یو فارموله ورته ولیکله زه غواړم چې دغه شاته فارموله دې ماته کلیر شي صرف زما دغه ټکس په کار دی. صحیح شوه. تاسو به راشئ دا ټول به انتخاب کوئ او د کیبورډ څخه به F9 پریس کوئ. زه اوس F9 نشم پریس کولی ځکه چې زما ریکارډینګ سټاپ کیږي. زه به راشم دې دپاره فارمولا سټیپ ته او کالکولیټ ناو باندې به کلیک کوم. چې سره ما کالکولیټ ناو باندې کلیک کړو نو ماته دا ویلیو ته چینج شو. انټر به پریس کوم نو اوس ماته دا ویلیو ته چینج شو. بله خبره موږ سره دا چې مثال په طور باندې ما دلته ټایم راوسته او زه غواړم چې دغه ټایم دې ماته په نمبرز کې شو کی. صحیح شوه. ډیسیمل کې دې ماته شو کی او همدغه 9 بجې به زه داسې کار وکړم چې دا به کنټرول آر سره دې خواته راولم او زه بلته کنټرول شیفټ او دا ټایلډ کی چې کوم دا به زه پریس کړم نو دا ماته دغه فارمیټ ته چینج شو. تاسو به راشئ تاسو به دا ملټیپلای کې په 24 کې چې تاسو ته راولي دا څو بجې دي 9 بجې دي. اوس که زه رالم زه ورته چې فار ایگزامپل 9:30 بجې دي نو ماته به دا دغه شان راځي کنټرول آر رایټ هلته به راشي کنټرول شیفټ ټایلډ دا ماته شو شي 9:30 بجې. صحیح ده که نه؟ همدغه شان که تاسو فار ایگزامپل ورته ورکړو 15 دا به تاسو ته په دغه شکل باندې راځي. بل ورته کنټرول آر رایټ دیس. صحیح ده؟ مطلب دا دی چې په 100 کې 25 شپېتو کې 15 داسې دي لکه په 100 کې 25. صحیح ده که نه؟ لایک ما دا ورته 12 بجې کړي او دا مې دغه شان کو ما ته ولیکي چې 12 بجې خو دا د سیورکوټه غوندې ټریک دی. صحیح شو. اوس راځو موډز ته چې آیا موږ سره په ایکسل کې څو موډونه موجود دي. زه دلته رالم یو موږ سره ریډي موډ دی چې کوم موږ سره دې ځای کې لیکلی دی چې ریډي موډ. بل موږ سره ایډیټ موډ دی او بل سره انټر موډ دی بل سره پوینټ موډ دی او بل را سره این موډ دی. صحیح شو. ریډي موډ خو همدغه موډ دی چې زما کوم سلیکشن چې کوم دی دا موف کېږي دې ته به ریډي موډ. صحیح شو. ایډیټ موډ چې کله زه F2 پریس کوم دې ته به ایډیټ موډ چې دلته پکې تغییرات کوم. بل موږ سره د انټر موډ چې زه کله ډبل کلیک وکړم دا موږ سره د انټر موډ. صحیح شو. یا زه رالم فار ایگزامپل ما از ایکول ټو ولیکه سم ورته لیکم چې سم ما ولیکو زه ورته چې فار ایگزامپل 2 + 4 دا ما جمع کو او دا مې انټر پریس کو نو ګوره زه چې کله F2 پریس کوم دا ما سره ایډیټ موډ دی ځکه
چې زما دا کرسر دې خواته موف کیږي په دې کې. خو که زه ورته ووایم ته ما پلس ولیکم اوس دې خواته موف کیږي او را موف کیږي. زه ورته وایم چې زه دې سره یو بل عدد هم جمع کوم. زه به بیا F2 پریس کوم. چې سره ما F2 پریس کو نو ګورې لاندې سټیټس بار ته وګورئ دا موږ سره انټر موډ شو. اوس زه کولی شم چې دا سیل ورته انتخاب کوم. فار ایگزامپل دا سیل ورته انتخاب کوم. صحیح شوه. F2 پریس کوم نو دې کې ما سره سلیکشن نه کیږي. ګوره ما کلیر کو سلیکشن نه کیږي بلکې زما دا کرسر اخوا دې خواته موف کیږي. زه غواړم چې له دې سره د یو بل سیل ویلیو جمع کړم. زه بیا F2 پریس کوم. اوس موږ سره انټر موډ ته چینج شو. نو اوس زه کولی شم چې سلیکشن وکړم. دا موږ سره انټر موډ. پوینټ موډ موږ سره همدغه دی. ګوره تاسو وګورئ F2 پریس کوم چې زه کله پلس پریس کړم او زه غواړم چې دې سره یو بل عدد جمع کړم. F2 مې پریس کړ انټر موډ شو. اوس چې زه کله سیل انتخابوم دا موږ سره پوینټ موډ دی. صحیح ده. پوینټ موډ. ان موډ کله کیږي چې کله زه د کیبورډ څخه ان پریس کړم. دا سټیټس بار ته وګورئ ان موډ. اوس چې زه کله ډاون کی پریس کړم یا اپ کی یا رایټ کی یا لیفت کی نو ما به دا ډایرکټ ډاون ولي. صحیح شوه. زه ډاون کی پریس کوم زه ډایرکټ ډاون بوتلم. ان پریس کوم رایټ پریس کوم نو ګورئ زه اخري ته بوتلم. بیا ان اپ پریس کوم اخري ته بوتلم. بیا ان لیفت اخري ته بوتلم. ګورئ ان ډاون اخر ان ډاون اخر ان ډاون. همدغه شان چې تاسو کوم ځای کې ټکس لیکل شوی وي تاسو به هغه اخر ته ولي. بیا ان ډاون اخر ته راوستم. بله خبره د کیبورډ څخه کنټرول کی پریس کوم اپ پریس کوم. دیس ون همدغه شان دیس. اوس زه ورته وایم چې ما اخري ټکس ته راوله. لکه هلته رالم که نه. که زه اوس کنټرول ډاون پریس کوم زه اخري ځای ته راوستم خو له دې څخه لاندې خو ټکس نه موجود که نه. دې دپاره به تاسو راځئ په همدغه سیل کې به په دې لاندې حصې باندې ډبل کلیک کوئ. ګوره ډاون رالم که نه. بیا ډبل کلیک دلته ډاون رالم. ډبل کلیک دلته رالم. ډبل کلیک دلته رالم. اوس که دې باندې تاسو څومره ډبل کلیک وکئ دا به تاسو لاندې نه پرېږدي ځکه چې لاندې ټکس نشته. دلته ودرېږم ډبل کلیک بیا ډبل کلیک او ډبل کلیک نو دا ما لاندې نه پرېږدي. صحیح ده که نه. داسې موږ لاندې نه پرېږدي. بله خبره موږ سره دا ده چې زه پیج ډاون پریس کوم دا موږ پیج ډاون ولي. یو پیج. صحیح شوه. دې مطلب چې شو موږ سره څومره روګانې ښکاري 25 روګانې او زه اوس 14 کې ولاړم نو دا به 25 روګانې چینج کیږي چې زه کوم سیل کې ولاړ یم همدغه سیل ته به دا په همدې سیل کې ولاړې خو 25 روګانې موږ ته چینج کیږي. که زه فار ایگزامپل دلته ودرېږم او زه اوس پیج ډاون وهم نو ما ته به د 25 څخه 50 شي. 50 څخه به راته 15 شي. بیا همدغه شان 100 یو سل 25 یو نیم سل 15 200. همدغه شان که تاسو فار ایگزامپل دغه سکرین هم ورته لږ راغټ کړو دا اوس موږ سره شو 20. صحیح شوه. که دغه شان ته لاړم دا اوس موږ سره شو 15. زه راځم پیج ډاون همدغه شان 10 15 15 90. صحیح ده. همدغه شان که تاسو فار ایگزامپل ویو ټیپ ته راغلی دې کې تاسو پیج لیاوټ ته راغلی زه ورته وایم چې ما یو پیج ډاون وله. پیج ډاون یا پیج اپ همدغه شان به تاسو یو پیج لاندې او یو پیج بره ولي. زه غواړم چې د سکرولر په ترو باندې لاندې لاړ شم. زه خو به اول راشم دا سکرول به دغه شان دی لاندې ځای ته راولم. شیفټ به هولډ ډاون ونیسم او زه به دې باندې یو کلیک وکړم او بل کلیک به ورباندې وکړم. چې 2 کلیکونه مې ورباندې وکړه زه ډایرکټ لاندې ته راوستلم. اخري ځای ته راوستلم. اوس به زه راشم دا کالم والا چې کوم سکرولر دی دا به زه اینډ ته بوځم. شیفټ به ونیسم یو کلیک 2 کلیکه نو زه اټومیټیکلي اخري کالم ته راوستم. صحیح شوه. کنټرول مې ونیو اپ کنټرول مې ونیو لیفت. بل ټریک ته وګورئ. زه دلته راځم زه چې کله سلیکشن کوم نو زه د ماوس په ترو باندې کولی شم. لکه دا مې انتخاب کړ کنټرول مې هولډ ډاون ونیو دا مې ورته انتخاب کړ. کنټرول مې هولډ ډاون ونیو دا مې انتخاب کړ. همدغه شان دا مې انتخاب کړ دا مې انتخاب کړ. دغه شان انډیویجوال سلیکشنز د کیبورډ په ترو باندې څنګه کولی شم یاد ساتئ. تاسو به اول خو دا انتخاب کړئ د شیفټ په ترو باندې. صحیح شوه. شیفټ ایرو کیز. اوس په تاسو شیفټ F8 پریس کړئ. صحیح ده. شیفټ F8 چې څرنګه مو شیفټ F8 پریس کړو اوس تاسو راځئ لاندې راشي. دلته بیا شیفټ ونیسئ او همدغه شان دا ورته انتخاب کړئ. چې څرنګه مو دا ورته انتخاب کړو اوس بیا شیفټ F8 پریس کړئ. اوس لاړ شئ بره. صحیح شوه. سټیټس بار ته تاسو وګورئ اډ ټو سلیکشن یې لیکلی اډ ټو سلیکشن. بیا راشئ شیفټ ونیسئ
او د شیفت په تھرو من تاسو دا ورته انتخاب کړئ بیا شیفت F8 پریس کړئ بس اوس تاسو راځئ دلته څه شو بیا هم دغه شان شیفت هولډ ډاون ونیسئ ایرو کیز دا مې ورته انتخاب کړو بیا شیفت F8 همدغه شان تاسو انډیویجوال سلیکشنز په دې طریقې سره کولی شئ صحیح شو بله خبره زه رالم کنټرول H ریپلیس ته زه غواړم چې په دې کې فایند ته چینج شم ما سره موز نشته دی زه غواړم چې فایند ته چینج شم نو زه به آلټ ډي پریس کوم دا فایند کې چې کوم یو انډرلاین دی که نو هماغه لیټر تاسو به همدا ورته پریس کړئ ریپلیس کې کوم انډرلاین دی پی آلټ پی او آلټ ډي همدغه شان به تاسو چینج کولی شئ بل ټریک ریویو ته رالم په دې کې موږ سره شیر وربوک دی صحیح شو زه رالم فار ایگزامپل دغه وربوک ما شیر کو دا مې سیف کو سوري اور خو زه رالم دا مې شیر کو دیس ون دا مې اوکې کلیک کو دا مې اوکې کلیک کو اوس زه راځم ډیسکټاپ ته دا مالته په کوم نوم باندې سیف کو دا اوس موږ سره ګوره شیر دی دا ما کلوز کو دا موږ سره به کوم په نوم باندې راغی دا شیر دی دې مثال اوس دا دی چې فار ایگزامپل یو کس رالی بل کمپیوټر کې هغه ایکسل فایل اوپن کو او هغه چې دی همدغه شیر چې کوم فایل دی دی دا اوپن کو نو اوس ښکاري چې دا ما سره اوپن دی او دا بل ملګري سره اوپن دی که تاسو راشئ ریویو ته او شیر وربوک باندې کلیک کړئ تاسو ته به ښکاره شي چې دا دوه یوزرانو اوپن کړی دی په همدغه وخت باندې که زه دلته رالم فار ایگزامپل ما پکې دغه معلومات ډیلیټ کو او دا ما سیف کو خو چې کله دا کس هم سیف پریس کی نو دې ته به هغه ټول اپډیټ راځي چې دا پکې وشو دا پکې وشو دا پکې وشو زه رالم فار ایگزامپل دا ډیلیټ شو دلته رالم سیف بس نه دا به سیف کومه کړم ځکه چې ما نه سیف کړي نو هغه ته نه راځي دا مې اوکې کلیک بس هغه ته به دا معلومات هم راشي سیف دې ته هم دا پکې راغله زه غواړم چې دا د ماته سیف نه بغیر راځي بلکې یو منټ کې د ماته راځي بلته راځم ریویو ته او زه ته دغه هم چینج کولی شم اتومیټیکلی ایوری 1 منټ که مې کلیک کړو ښه دا ماته وایي چې تاسو 15 منټ نه کم ورته نشئ لیکلی 5 مې ورته ولیکو بلته مې اوکې کلیک کړو چې کله 15 منټه پوره کېږي ماته به هغه معلومات په خپله باندې شو کېږي بس دا ما کلوز کړو ډونټ سیف هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست دا موږ سره د ویو ټیپ څخه وروسته ایکسټرا انفارمیشن رایټ کلیک مینیو او څه ټیپس اینډ ټریکس